زي لك زي يعني مش دارا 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 تاسو سره ورک شو غغم نه کې او आवाज نه راځي او شاتم نشته کته ولې نه سیکل پټخ غاره دا مون کې لاندې پروتو سیکل په لپاسا پروتو او نه نه وجه له ما غیر خير هلا كا دكتور جاهد بدي مرا ويسته وكنا ها هكا سما خام ما جيغر توزي دا ولا شلتالانو باغان دي زبردست غنم بس پاخه دي شلتالانو باغونه دي